تیره جمعه د امریکا لپاره تر ټولو بد او شرموونکې ورځ وه. له دې جملې نه یوه په بشپړ ډول راوغورځول او ټوټې ټوټې یې کړه. دا د امریکا له تر ټولو خطرناکو او پرمختللو الوتکو څخه شمیرل کیږي. تر 10,000 کیلوګرامه پورې وسلې انتقالولی شي. د خپل اسمان دننه امریکا ته سخت او تاریخي ځواب ورکړ او په همدې وخت کې په وایټ هاوس کې د اندېښنې کچه لوړه شوې وه. خو ایران د دې ځواکمنې الوتکې داسې چاره وکړه چې ښایي ډونالډ ټرمپ یې تصور هم نشو کولی. دا ورځ د امریکا لپاره د تورې ورځ په نوم یادېږي. خو پوښتنه دا ده ایران څنګه دا ټول بریدونه ترسره کړل؟ د ایران او امریکا د روانې جګړې په لړ کې تیره جمعه د امریکا لپاره تر ټولو بد او شرموونکې ورځ وه. یوازې 48 ساعته وروسته له هغې چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ملت ته په خپله وینا کې دا دعوه وکړه چې ایران یې په بشپړ له منځه وړی، داسې پیښه رامنځته شوه چې ټوله نړۍ حیرانه کړه. ایران د امریکا دوه پرمختللې جنگي الوتکې د خپل هوایي حریم په دننه کې هدف وګرځولې. له دې جملې نه یوه په بشپړ ډول راوغورځول او ټوټې ټوټې یې کړه او بله یې په تیښته کې کویټ ته ولوېده. دا په تاریخ کې لومړی ځل دی چې د امریکا ځواکمنه جنگي الوتکه F-15 سټرایک ایګل د دښمن لخوا راغورځول کیږي. هغه هم د داسې هیواد له لوري چې ویل کېدل هوایي ځواک، سمندري ځواک، ځمکنی پوځ او دفاعي سیستم یې ټول ختم شوی دی. یعنی ډونالډ ټرمپ په خپله وینا کې ویلي وو چې زموږ تیاري د ایران په هوا کې ګرځي، اما ایران هیڅ هم نشي کولی. خو حقیقت بل څه ثابت کړ. په دې برید کې د امریکا یو پیلوټ په سختو هڅو وژغورل شو او د هلیکاپټر له لارې ژوندی انتقال شو. خو بل لا تر 3 ورځو نادره کوو او تازه بیا پرون د یکشنبې په ورځ الجزیره شبکې د امریکا دفاع وزارت د چارواکو له خولې ویلي ایران کې د نسکوري شوي F-15 جنگي الوتکې دویم پیلوټ هم له پراخو هڅو او درنې جګړې وروسته موندل شوی. اما بل لور ته ایران د ورک شوي امریکایي پیلوټ د معلوماتو لپاره نقدي انعام هم ټاکلی و او په همدې وخت کې په وایټ هاوس کې د اندېښنې کچه لوړه شوې وه. ټرمپ ته هره شیبه د پلټنې او ژغورنې د عملیاتو راپور ورکول کېده او د هغه بېقراري ورځ تر بلې زیاتېده. خو خبره دلته نه ختمیږي. ایران یوازې یو الوتکه یا جنگي جهاز نه دی ویشتلی، بلکې هغه جنگي جهازونه یې هم له منځه وړي چې د پلټنې لپاره رالیږل شوي وو. همداراز ایراني رسنیو د هغه ویشتل شوو جنگي الوتکو تصویرونه او ویډیوګانې هم خپرې کړې کله چې امریکایي ځواکونو په دغه هیواد کې د غورځېدلي دوهم پیلوټ په لټه کې بوخت وو او ایراني ځواکونو دغه الوتکې راغورځولې چې وار د مخه امریکایي رسنیو د دغه عملیاتو پر مهال د امریکا د 2 ترانسپورټي الوتکو د له منځه تللو خبر ورکړی وو. خو د ایران خاتم الانبیا مرکزی قرارګاه د اصفهان سیویل کې د امریکا د 2 بلک هاک چورلکو او یوې C-130 ترانسپورټي الوتکې د ویشتلو ادعا کړې ده. همداراز د امریکا 2 بلک هاک هلیکاپټر هم د ایران لخوا په نښه شوي. په هلیکاپټرو باندې د ځمکې څخه د ډزو ویډیو اوس په ټولنیزو رسنیو کې وایرل شوې ده. سره له دې چې هلیکاپټر وتوانېدي ځانونه وژغوري، خو 2 جنگي الوتکې په بشپړ ډول تباه شوي. نو که په ساده ژبه ووایو ایران یوازې په 13 ورځو کې د خپل اسمان دننه امریکا ته سخت او تاریخي ځواب ورکړ. یعنی په 3 ورځو کې ایران یو دانه F-15 جنگي جیټ، 2 دانې د C-130 ترانسپورټي الوتکې، 2 دانې بلک هاک هلیکاپټرې، یو دانه د MQ-9 امریکایي ډرون او یو دانه هرمس 900 اسرائیلي ډرون ویشتلی چې د ایران دا ادعا رویټرز خبري اژانس او بعضې نورو معتبرو سرچینو هم تایید کړي. نو که اوس راشو اصل حقیقت ته، نو په روښانه ډول داسې ویلی شو چې د جګړې 15مه ورځ وه امریکا نړۍ ته دا پیغام ورکړی و چې ایران نور د برید توان نه لري، یوازې څو توغندي ویشتلی شي خو اصلي ځواک یې ختم شوی دی. خو ناڅاپه له ایرانه داسې انځورونه خپاره شول چې دا ټولې خبرې تر سوال لاندې راوستې. په دې انځورونو کې د یوې امریکایي جنگي الوتکې ټوټې پر ځمکه پرتې وې، له لکۍ نه نیولې تر وزرو، له انجنه تر بدنه، ټول د ایران په خاوره کې پراته وو. په پیل کې ایراني رسنیو او د سپاه حفاظداران ځواکونو دا ادعا وکړه چې راغورځول شوې الوتکه F-35 ده. دې خبرونو څو ساعته دوام وکړ، خو امریکا سمدستي دا خبره رد کړه او ویل هیڅ F-35 جهاز نه دی غورځول شوی. له څو ساعتونو وروسته د ماښام پر مهال حقیقت راښکاره شو. راغورځول شوې الوتکه F-15 سټرایک ایګل وه. همدا هغه ځای و چې وضعیت لا جدي شو. امریکا ناڅاپه چوپه خوله شوه لکه هیڅ چې نه وي شوي، ځکه هغوی په یو ډېر مهم ماموریت بوخت وو، د خپلو پیلوټانو موندل او ژغورل.
خو دا راغورځول شوی جنگي جهاز عادي جنگي جهاز نه و. دا د امریکا له تر ټولو خطرناکو او پرمختللو الوتکو څخه شمیرل کیږي ځکه دا جهاز ډېرې مهمې ځانګړتیاوې لري لکه دا جهاز یو ملټي رول سټرایک فایټر دی یعنی هم برید او هم دفاع کولی شي. سرعت تر 3000 کیلومتره په ساعت پورې رسیږي. تر 10000 کیلوګرامه پورې وسلې انتقالولی شي. په یوه وار کې څو هدفونه له منځه وړلی شي. د لیزر هدایت شو بمونو او کروز توغندیو سره سمبال دی. په دې الوتکه کې 2 کسان وي. مخکینی پیلوټ الوتکه چلوي، شاته د وسلو سیستم افسر چې هدف ټاکي او برید کوي. خو ایران د دې ځواکمنې الوتکې داسې چاره وکړه چې ښایي ډونالډ ټرمپ یې تصور هم نشو کولی. خو کله چې دا الوتکه راوغورځول شوه، امریکا خپل ټول ځواک د ژغورنې لپاره وکاروه. لومړی د امریکا 2 بلاک هاک هلیکاپټرې د ایران فضا ته داخلي شوې. په ډیر ټیټ ارتفاع کې د پیلوټانو لټون پیل کړ. حتی داسې ویډیوګانې هم خپرې شوي چې پکې ښکاري امریکایي الوتکې همدې هلیکاپټرو ته په هوا کې تیل ورکوي. یعنی دا معنا لري چې عملیات ډیر اوږد او حساس وو. خو خطر دلته هم کم نه و. کله چې هلیکاپټرو په ټیټه کچه د پیلوټ لپاره څارنه کوله، نو له ځمکې څخه پرې څو ځله ډزې وشوې. د راپورونو له مخې تر دغه مهاله یو پیلوټ وموندل شو او وژغورل شو، خو بل د وسلو افسر لا هم روک و. کله چې ژغورل شوی پیلوټ بیرته انتقالېده، هلیکاپټر یو ځل بیا هم د ډزو لاندې راغی، خو هلیکاپټر وتوانید چې بیرته خپل مرکز ته ورسیږي. تر دې ځایه وضعیت لا پسې خطرناک شوی. امریکا یوازې یو الوتکه یا جهاز له لاسه نه دی ورکړی، بلکې د ژغورنې عملیات هم د ایران تر فشار لاندې راغلي دي. خو ایران یوازې په یو F-15 ای سټرایک ایګل باندې بسنه ونه کړه. کله چې امریکایي ځواک د دوهم پیلوټ د پلټنې لپاره نور جنگي الوتکې واستولې، ایران هغه هم په نښه کړې. د امریکا 2 بلاک هاک هلیکاپټرې هم د ژغورنې په عملیاتو کې په مستقیم ډول د ایران د ډزو هدف شوې. ویډیوګانې ښایي چې د ځمکې څخه ډزې ډېرې نږدې وي، خو هلیکاپټر وتوانېدې ځانونه خوندي کړي. د ژغورنې ماموریت لپاره امریکا یو له خطرناکو الوتکو 18 تندربولټ هم واستوله. دا الوتکه د ځمکې پر ضد د برید لپاره ځانګړې شوې ده. دا جهاز د 10 MMGAU 8 اوینجر په نوم یو دومره خطرناک توپ لري چې د دقیقو ډزو سره هر زغره لرونکی ټانک او موټر له منځه وړي. دا الوتکه د ټایټانیوم په نوم قوي فلزي پوښ لري چې په اسانۍ سره نه خرابېږي او داسې ځانګړي سیستمونه لري چې ځان ساتي، لکه د اور، توغندیو او زیان څخه. که سختې ډزې هم پرې وشي، بیا هم اکثره وخت ځان ژغورلی شي او بیرته خپل مرکز ته ګرځي. 2 انجنونه لري او که یو یې خراب شي، الوتکه بیا هم پرواز کولی شي. خو ایران د امریکا دا الوتکه یا جهاز هم وویشته او دا معنا لري چې امریکا خپل تر ټولو پرمختللي ځواکونه د پیلوټ د ژغورنې لپاره په مستقیم ډول د ایران په منځ کې داخل کړي وو. خو پوښتنه دا ده، ایران څنګه دا ټول بریدونه ترسره کړل؟ کله چې د F-15 ای سټرایک ایګل الوتکه په سختو حالاتو کې وویشتل شوه، نو ایرانی رسنیو د پیلوټ د ایجکشن سیټ تصویرونه خپاره کړل. د ایران پریس ټي وي له مخې د ورک شوي پیلوټ لپاره نغدي انعام اعلان شو. ځایي وګړو او د ایران پولیسو د خپلو وسلوالو سره په جګړه کې برخه واخیسته. ټوله نړۍ د دې واقعي شاهده ده. حتی د پرمختللي F-15 ای الوتکې د ژغورنې ماموریت هم د ایران په فشار کې راغی. ایران وښودله چې حتی که امریکا خپلې پرمختللې الوتکې ولري، بیا هم په خپلو فضایي او ځمکنیو تکتیکونو سره کولی شي دښمن ته سخت او ستر ځواب ورکړي. له بلې خوا ټرمپ په عامه توګه د دې پیښې په اړه تبصره نه ده کړې، خو په مرکو کې ویلي چې دا پیښه به د ایران سره د خبرو په جریان باندې اغیز ونه کړي. اما د ایرانی رسنیو له مخې دا ورځ د امریکا لپاره د تورې ورځ په نوم یادېږي. ایران په یو ورځ کې د امریکا 2 پرمختللي جنگي الوتکې، 3 بې پیلوټه الوتکې او څو توغندي له منځه یوړل. نړیوال تحلیل کوونکي وایي چې دا پیښه ښایي حتی پرمختللي وسلې هم د تکتیکي ځیرکتیا او فضایي تدبیر پر وړاندې بېوسه پاتې کړي. نتیجه دا پیښه نړۍ ته دا پیغام ورکوي، حتی که یو هیواد خپلې پرمختللي وسلې ولري، بیا هم د تکتیکي ځیرکتیا او محلي ځواک په وړاندې زیانمن کیدی شي. ایران په یوه ورځ کې امریکا ته تاریخي ځواب ورکړ. د هوا، ځمکې او استخباراتي ځواک په ټولو برخو کې